بسم الله الرحمن الرحیم. مونږ سره د مختلف ریجن فار ایگزامپل ایست، ویست، نارث، ساوث ډیټا ده د مختلف منث لپاره. دا 12 منثس مونږ ورکړي په دغه کې مونږ سره د منث ریکارډ دی. په هر منث کې په هر ریجن کې څومره مونږ سره سیل شوی دی. نو دا ډیټا مونږ ډسپلی کوو ریجن وایز په څه شي باندې، په چارت باندې. خو مونږ یو ډاینامیک چارت، مطلب دا به سټیټیک چارت نه وي. دلته تاسو وکسئ، ګوره مونږ دلته که تاسو خیال وکړو څومره ریجن دي، 4 ریجن دي: ایست، ویست، نارث، ساوث. زه په دغه شي باندې په دغه ویست د ایست چې کوم دی ایست ما ختم کړو. چې ختم وکړو د ایست لپاره دلته چې کوم انساید سو انساید ختم شول. فار ایگزامپل زه ساوث هم ختموم. چې ساوث مو ختم کړو دلته په کلر باندې تاسو کتای شو مونږ سره ویست پاتې دی او نارث پاتې دی. فار ایگزامپل زه نارث هم ختموم، ما سره څه شی پاتې شو، ویست پاتې شولو. دغه ځنه زه سلیکشن کم د څه شي د ایست والا. نو د ایست او د ویست چې کومې مونږ سره مطلب د سیل مختلف قسم انسایډس دي. ګوره دلته مونږ سره څه تقریبا 75,000 پورې سیل شوی دی. دلته څومره شوی، دلته 61,000 پورې سیل شوی دی. که تاسو غواړو چې په دغه باندې مونږ سره بره ډیټا لیبل هم راشي، په یو هغه باندې کلیک وکړئ، رایټ کلیک وکړئ، دلته مونږ سره شي په ډیټا لیبل باندې ما کلیک وکړو، په ار یو هغه باندې مونږ سره بره دا ویلیوز هم راغلی. اوس زه غواړم څه شی غواړم چې زه دا ډرا کم. نو راځئ چې مونږ وکړو چې مونږ د ډاینامیکلی په چیک باکسز باندې چې کومې مونږ سره مطلب دا ګرافیکل ډسپلی یا انسایټس دی ان د فارم آف بار چارت دی مونږ سره څرنګه کریټ کیږي. که دلته کنجسټډ کیږي نو بیا به په کلیک وکړي چې د کومې مونږ سره د مختلف قسم ډیټا لیبل پر راغلي. نو دا ډیټا لیبل به دغه ځنه زه بیرته څه کم، دا به زه آف کم. په مختلف هغه باندې ما کلیک وکړلو، دلته به جنرالایز څه وکم، ډیټا لیبل ما دغه ځنه اووراله کړلو. دا چې کومې مونږ سره د فرست نمبر دی، ګوره زه به یو ختموم، ګورم به مونږ سره په ایست باندې هم لګېدلي دي. نو دلته به څه وکم، دا ما ډیس سلیکټ کړل، نو ما سره صرف څه پاتې شولو، ایست پاتې شو. په ایست باندې به زه کلیک وکم، دلته تاسو کتای شو ډیټا لیبل چیک دی، دا ما ان چیک کړلو ځکه چې دلته سپیس کم دی. نو مونږ سره نو راځئ چې وکړو چې مونږ سره دا څرنګه کریټ کیږي. زه به څه وکم، دا ډیټا به سلیکټ کړم، دلته به یو نوی شیټ له به راشم، دلته ما کلیک وکړو، دلته ما پیسټ کړله. زه غواړم چې په دغه ډیټا باندې زه ګرافیکل څه وکم، د چیک باکسز په ترو باندې ډاینامیک انسایډ کریټ کم. اوس دغه دپاره به زه یو کار وکم، دا ټیبل چې کوم دی د دغه ټیبل فار ایگزامپل دغه زه یوه کاپي بله ما اخلم. دغه ځنه مو دا کنټرول سی سره کاپي کړلو او دلته مو څه کړو، دلته مو پیسټ کړلو. اوس دا چې کوم ایریاز دي په دغه ایریا کې دا برني، په دغه ایریا کې زه به دلته څه وکم، زه به دلته انزرټ کم یو رو. په دغه ایریا کې چې کوم دا 4 ایریا دي، په دغه کې به زه اډ کم چیک باکسز، به لینک کم د څه شي سره دغه سره. نو دلته به زه څه وکم، زه به راشم ډیولپر ټیب له، په ډیولپر ټیب کې به زه انزرټ له راشم، په انزرټ کې به زه چیک باکس باندې کلیک وکم، را بشم دلته مې څه وکړلو، یو چیک باکس په واخیستو. دغه چې دا کوم نیم دی، دا نیم به زه سلیکټ کم په کنټرول ای باندې، دا نیم ما سلیکټ کړلو. دلته به په چیک باکس کې چې دا کوم د مطلب د مونږ سره لیکل پې شوي دا به زه ختم کم. ته ختم مې کړلو، بهر مې کلیک وکړلو. اوس چې زه دغه راشم نو دا چیک شو ان چیک. اوس دا به زه څه شی کم، دا به زه لینک اول خو دا چې دا به زه په کنټرول سره مطلب که زه غواړم چې زه دا سلیکټ کم، کنټرول سره به سلیکټ کم او په کنټرول سره چې زه دا ډریګ اینډ ډراپ کم نو دلته به دلته هم پیسټ شي. کنټرول سره چې زه دا بیا کلیک کم، دا به زه راوړم دلته به هم پیسټ شي. په کنټرول سره راغلم، دا مې دلته هم پیسټ کړلو. اوس دا ټول چې څومره هم دي دا به په کنټرول سره زه سلیکټ کم، زه به راشم دلته فارمیټ شیپ له، دلته مونږ سره الاین آپشن دی، دا به زه ورټیکلی یا مطلب دا الاین ټاپ یا الاین باټم، دا به زه څه کم، دا به زه الاین کم. فار ایگزامپل ټاپ الاین کړل، سلیکټډ دی، دا به زه ډسټریبیوټ هوریزنټلی چې کوم دی دا آپشن به هم پکې کم. نو دا ما سره پس ایکول ډسټنس باندې دا ډسټریبیوټ شول.
اوس په دلته زه کلیک وکم، زه غواړم چې زه چې کله هم په دغه باندې کلیک کم، اصل کې په کلیک کې موږ سره دا د دغه چې کوم آپشن دی چې کله کلیک شي نو په کلیک باندې دی موږ سره ټرو شي، او چې کله ان ټیک شي یا چیک چې شي دا ټرو شي، او چې موږ سره کله چیک ختم شي نو دا فالس شي. دا به زه لینک هم دا ویلیو بیرته دلته وښوم. دلته مو چې وکړو کلیک مو وکړلو، دا سیل سره به زه لینک هم انټر مو کړو. چې انټر مې کړو دا ګوره چیک دی، چې چیک دی نو موږ سره څه دا ټرو دی، چې دا ان چیک کم دا فالس شولو. داسې به دلته راشم دغه باندې بم کنټرول سره په دغه باندې کلیک وکم، رایټ کلیک په وکم، فارمیټ کنټرول له به راشم، دلته به کلیک وکم په دغه سیل کې، دا به لینک کم دا سیل د څه شي سره دغه ځای سره. دلته ما سره ټرو شو، داسې به په کنټرول بهر به کلیک وکم چې دا ډیس سلیکټ شي، په کنټرول سره په دغه باندې کلیک وکم، رایټ کلیک په وکم، په رایټ کلیک کې به زه څه ولیکم فارمیټ کنټرول به ولیکم، دغه ځای کې زه څه کوم زه لینک کوم دغه ایریا، انټر مو کړو، دلته موږ سره ټرو شولو. بهر به کلیک وکم، رایټ کلیک په وکم، دلته به راشم په دغه ځای کې به څه شي، په دغه ځای کې موږ سره زه به په دغه چې کوم موږ سره دا په دغه باندې به رایټ کلیک وکم، رایټ کلیک کې فارمیټ سیل، فارمیټ سیل کې به دلته راشم، دا ایریا به زه څه کوم دا به لینک کم. نو دلته موږ سره دا چې کوم دا ګرافیکلی مطلب دا چې موږ سره کوم ریډیو بټن دی په دغه باندې خو دا شی راغلو. اوس په دغه ځای کې چې کومه ډیټا ده په دا کمپلیټ ایریا کې، نو زه به څه وکم دا به کلیر کم. زه دا غواړم چې دا کنډیشنلی دلته راشي. څرنګه راشي؟ دلته به زه ولیکم اف کې موږ سره په دغه ځای کې چې کومه ویلیو ده دا موږ سره برابر وي د څه شي د ټرو. که دا د ټرو برابري نو دلته څه وکړه، دلته دا ویلیو راوله، ورنه څه راوله، ورنه دا بلینک راوله. دا به زه بند کم. اوس که موږ دا فار ایگزامپل په دغه سایډ باندې ډریګ کو نو چې دا کوم 3 دی دا 3 موږ سره به فکس وي، او دا به جې نه کې شي کې نه به ایل شي. نو دلته به زه راشم په دغه ځای کې دا به څه وکم، دا به زه لاک کم. دا مې لاک کړلو، دا سیل مې لاک کړلو، او دا سی فور موږ سره څه دی، سی فور موږ سره دا ایریا ده، مطلب دا زه نه لاک کم. انټر مې کړو، چې انټر مې کړو نو که تاسو خیال وکړو دی ما سره څه دی، دا ټرو دی که نه، چې دا زه ختم کم دا ډیټا ختمه شوه. چې په دغه باندې کلیک وکم دا ډیټا راغله. دا به زه داسې ډریګ کم، چې ډریګ مې کړو نو دلته مې ما سره څه وشوله، د دغو سیل کې چې کومه ډیټا ده هغه ډیټا هم راغله. ګوره دلته یې موږ سره څه راغله 61 راغله، دلته 19 راغله، او دلته 53 راغله. دا کمپلیټ چې څومره ایریا ده دا به زه سلیکټ کم، او دا به داسې د لاسټه پورې زه ډریګ اینډ ډراپ کم. نو دلته یې ما سره دا کنډیشنلی به اوس چې دا زه چیک کوم دا به فیل کیږي، او چې ان چیک کوم دا به ما سره ختمیږي. ښه دا خو یې ما سره څه شولو دلته راغلل چې دا موږ سره فیل مطلب په چیک باندې دا ډیټا په بنیاد باندې موږ سره دا فیل کیږي او ان فیل کیږي. چې موږ یې فیل کو نو چیک کو دا موږ سره راشي. اوس زه غواړم چې دغه نه څه وشي، دا کمپلیټ ټیبل ما سلیکټ کړلو، دلته به راشم انزرټ له، په انزرټ کې به راشم موږ سره دا 2 ډایمنشنل چارټ دی. نو زه به په دا 2D چې کوم کالم چارټ دی په دغه باندې به کلیک وکم. په دغه ما کلیک وکړو دا به لږ داسې سایډ ته راولم، دا به زه لږ داسې موو کم. دا ټیبل چې کوم دی که زه وغواړم چې زه یې دغه ځای نه موو کم، بهرحال دا به زه فی الحال پرېږدم، دا به زه نه موو کوم ځکه چې مونږ لینک کړلو نو بیا به داسې نه چې مسله یې ورته جوړه کړي. دا مې دغه ځای نه څه کړلو لږ مې غاټ کړلو. اوس ګوره دا چې کوم مونږ سره د ډاینامیک ریجن ټیبل چې دی دا به زه ایډیټ کړم. دی مونږ سره اصل کې څه شی دی، ډاینامیک ریجن بیس، ریجن بیس څه شی دی، دی مونږ سره ډاینامیک ریجن بیس کالم چارټ دی. دا مونږ سره کالم چارټ دی، ډاینامیک ریجن بیس کالم چارټ دی. اوس زه غواړم چې دلته چې دا کوم د ریډیو بټن دی، دا ریډیو بټن زه دلته به د خپل هغه کې راولم. دغه دپاره چې دا کوم دلته دا لاین دی، دا لاین به زه سلیکټ کم، په ډیلیټ سره به دا ډیلیټ کم. دا به لږ شی کم داسې به لږ ریسایز کم چې لږ غټ شي. دلته چې دا کومې موږ سره مطلب دا لیبل دی، که دا تاسو وغواړو چې دا ختم کړو دا هم ختمالی شو. دغه سیټ کې چې دا کوم موږ سره دا سلیکشن دا ډیټا راغلی دا هم دغه ځای نه زه ختمالی شم. لږ په موږ سره څه شو، لږ پې کولاو شولو. اوس په زه یو کار وکم، په کنټرول سره به دا څومره یې موږ سره چیک باکس دي دا به زه سلیکټ کم. دغه ځای نه مې سلیکټ کړل، دا به زه په کنټرول سره څه کم،
کنټرول زیډ. دا چې کومې موږ سره دا سلیکټ شوی و دا چارټ ما پرېښو ځکه دا چارټ ورسره موو کېدو. دلته راغلم یو ځله مو په کنټرول سره دا سلیکټ کړل چې سلیکټ مې کړل په کنټرول سره زه یې ځله راوړم دا مې چېرته پرېښول دا دلته چې د کومه ایریا موږ سره ده په دغه ایریا کې مې دا پرېښول. لږ به ولت شی وکړم دا به لږ داسې تیر کړم لږ مو اوچات کړل دا یو پاتې دی په دغه باندې به کلیک وکړم دلته مې بهر کلیک وکړلو چې ما سره په دغه باندې به کلیک وکړم او کلیک نه بعد به دا هم راوچات کړم او دلته به څه وکړم دلته به دا موږ سره په دغه منځ کې به راشي. که مثال دا اوس بیا تاسو یو چې لږ سپیسینګ مسله یې ده کنټرول سره به دا چې څومره هم دي دا به ټول سلیکټ کړم سلیکټ مې کړل فارمیټ شیپ له به راشم په فارمیټ شیپ کې به څه وکړم اول خو دا چې دا به ټاپ سره الاین کړم دغه نه بعد به دا ډیسټریبیوټ کړم هوریزنټلی نو دا موږ سره ډیسټریبیوټ شول هوریزنټلی. اوس دا چې کومه ایریا ده فار ایگزامپل دا ایریا ما څه کړله دغه ځنه مې هایډ کړله ختمه مې کړه چې ختمه مې کړله اوس دلته که تاسو خیال وکړو څه وشولو دا ډیټا یې موږ سره دغه ځنه ورکه شوه. زه به رایټ کلیک وکړم دلته به څه وکړم رایټ کلیک به وکړم په رایټ کلیک باندې موږ سره زه به راشم چې دا کومه چارټ ایریا ده دا چارټ ایریا دا ډیټا سلیکشن به وکړم ډیټا سلیکشن مو وکړلو دلته موږ سره څه شی دی یو آپشن یې ورکړی چې هیډن اینډ ایمټي سیل په دغه باندې به کلیک وکړم دغه نه بعد به لاندې څه ولیکم چې شو کا هیډن چې کوم رو او کالم دي دا شو کا اوکې مې کړل دا کمپلیټ ډیټیل یې راوستل دا به زه اوکې کړم چې اوکې مې کړو دلته ما سره دا ټیبل راغلو. اوس که زه دغه ځانه څه وکړم دغه ځانه دا مې کلیک کړلو نو تاسو کتای شو چې دا کومې موږ سره فور نمبر سیریز دی دا فور نمبر سیریز یې موږ سره ختم شو په دغه باندې مې کلیک وکړلو ما سره دا بل ختم شولو په دغه باندې مې کلیک وکړلو ما سره بل ختم شولو مطلب دا چې ایست ویست دا موږ سره څه دا موږ ډاینامیک کړل چې زه په کوم باندې کلیک کړم دلته به ما سره څه راسي که زه وغواړم چې دلته په دغه باندې څه راولم لیبل پر راولم بره په لیبل راوستی شم داسې که زه وغواړم چې ټایټل ورسره سیډو کې راولم تاسو په ایکس اکسیس او په وای اکسیس باندې دا هم ورکولی شو. فار ایگزامپل دلته په ایکس اکسیس چې دا کوم ټایټل دی موږ سره په ایکس اکسیس باندې څه دی په ایکس اکسیس باندې موږ سره دا دی چې 12 month ډیټا په وای اکسیس باندې څه دی دا به زه سلیکټ کړم دی موږ سره دی سیلز یا پرچیز اټ each month region wise دا کې موږ سره region wise کوم سیل یا پرچیز کیږي دا موږ سره region wise هغه شو کیږي دا مې ډیس سلیکټ کړلو دلته راولم دا مې سلیکټ کړلو نو تاسو کتای شو دلته ما سره څه شو فار ایگزامپل دا مې ډیس سلیکټ کړلو دا مې ډیس سلیکټ کړلو واپس مې سلیکټ کړلو نو موږ چې کومه مطلب د کوم منت ولا ډیټا سلیکټ کوو نو موږ سره دا د کوم ریجن دا اصل کې موږ سره ریجنز دي مختلف د کوم ریجن ولا د نارت ولا سلیکټ کم د نارت ریجن ډیټا موږ سره ډسپلی شي د ایست ولا سلیکټ کم دا ولنای د ایست لپاره شو دا ویست شو د نارت شو د ساوث شولو نو یو ګرافیکلی موږ فولي اتوماتیک ډاینامیک چارټس موږ په ایکسل کې په ریډیو بټن سره داسې کریټ کړلی شو. امید ده چې تاسو ته به تاسو زده کړه شوي وي. هغه کسان چې په فرست ټایم باندې ما ګوري کاینډلی راشئ او تاسو د یوټیوب چینل کې په سرچ کې ورکې انفوټیک وي د عبدالناصر افریدي ګوره دلته زه تاسو ته لینک لیکم و به لیکو HTTP که په براوزر کې تاسو یوټیوب کولاو www.youtube.com دلته /عبدالناصر افریدي دا تاسو سرچ کې چې دا سرچ کې نو انشاءالله تاسو ته په دغه باندې مختلف قسم کنټینټ های کوالټي کنټینټ زموږ په چینل باندې میلاو شي. سبسکرایب کې فالو کې او موږ ریګولرلی ګورئ تاسو ته به ډیره فایده وشي. دغه نه علاوه که تاسو ټیک ټاک استعمالو tiktok.com نو په دغه باندې تاسو کتای شو پروفیسر عبدالناصر افریدي نو دا که تاسو وکتو تاسو ته به دا کنټینټ په باندې په ټیک ټاک باندې میلاو شي ځکه چې زه په دواړو پلیټ فارم باندې دا کنټینټ شیر کوم. ډیره مننه مهرباني.